كسانجي توصلنا نولد وتسكتري سيبرغ له دي انوجريشن هو دا بايومتريك اتنين سيستم يدي بيسيكالي مزرعة تختم محسوس كو تسكلا teachers وقت نه راتلل نو یا students تا problems ہو چه teachers بناو او سکالا classes موتا پتا وچل دیسی مو teacher نه نیشتو نه یو class بسفر شه ہو واغن آباد یا ہویا range کول او دی که دیر time لگی دو دویما خبر اداوا چه strength واجینا لکا اس موسا 1400 plus students دی strength واجینا بدوی دا difficulty وا موتا چه students نه بچه زخبر دام چه فلانی class که دور students نیشتا فلانی که دور نیشتا نریگه بنی مورس دیره شیوا کم از کم او سیو شای وشو دا چه موتا ایو کلک سارا دا students او دا teachers within 5 minutes که موتا پاتا وچه لگی تول school attendance او دی second phase که بداوی چه parents تا بدو دیر دیر جوتا فیداوی مثلا کم شما چه time نی school تا enter کی گی دوی enter او exit time با parents تا بکای دا phone بانده message ویرچی نا دب دیر زیاد خشی او بدی ز فخر محسوس هم خوشحالی گم چه فاتا سیکریٹ دا فرسٹ سکول دے بلکہ کے پی کے کیو فرسٹ سکول دے فاتا کے نا چه اگوی تا دو یہ ٹیکنیکل سپورٹ ویر کرو او دا فرسٹ ٹائم دے چه مو دا خپل سکول کے شروع کو ال دا فاتا سیکریٹ کی مونگا پا اولنی ٹائم اٹینس انٹروڈیوس کرو پا 2009 کے داغے نا پس بیازنگ رو رو داغی دغه روانو یوزج روانو یوز کیدل ریګولر هغه نه پاس اوس مونږ چې کوم دی په پاړچنار تر اغلی یو دلتا اولنی ریکوست د گورنر ماډل سکول رالو چې مونږ تم تاسو داسې مشینان لګوي چې زنګ سونه واړه دی هغه ان اوټ کیږي چې هغه مونږ ته پروپر پته لګي چې ماشوم د یو کال کې سونه اٹینډنس ولګیدل سونه د رالو سونه رانلو داغه نه علاوه چې سونه امپلویز ټیچر سټاف چې سونه دی داغي هم د اٹینډنس او د حاضر 100% پتہ لگی دیتا اسکول تا نو مونگ دلتا مشینان اولا گول پا پوائنٹ مختلف پوائنٹ نوانے دا زنگ اولنے فیز دے سیکنڈ فیز با زنگ دا رازی چی بیا کلا معشوم اسکول تا ان کی گی نو داغا مور یا پلار موبائل تا با میسج کی گی جستا سو معشوم اسکول تا را نو تو را لو انچی آغا آوٹ کی گی نو ہم بے مور یا پلار تا میسج کی گی چی دے ٹائم آنے زنگ دا اسکول نستا سو معشوم آوٹ شو نو مونگ با دا سی والی چی مینیمم لم سم اماؤنٹ با مونگ وای چی 7 lakh روپے پہ لے گی پا دے وانے ٹوٹل وائرلیس کنیکٹیویٹی سرا داغین علاوہ مشینانو سرا او داغے سرا دے سرا مونگا دل تب چونکہ بجلے ہم دیر زیاد مسئلہ دا نو مونگا دے دا پارا وڈے منی یو پی ایس او لگوالے کو ان کیس بجلی زی او کو رازی اب بیٹریان اگی تا چارج پرتی معشوم رازی یا ٹیچر سٹاف رازی ایخ پل اٹینڈنس لگے یا مشین کی سیف کی گی کل آگا تا بجلی ملاوے گی یا ڈائریک رازی سرور تا التا ہر صداگی ٹول رپورٹس بیا اپلوڈ کی گی